چې د جمعې په ورځ یو وخت دی په دې وخت چې مسلمان ولاړ او د الله نه څه خیر غواړي الله ولا ورکوي یو وخت دی په دې وخت کې چې یو مسلمان دا وخت راګیر کی او د الله نه پکې سم غواړي الله ولا ورکوي وزاد مسلم او د امام مسلم په روایت کې ورسره دا الفاظ زیات دي وهي ساعه خفیفه او دا وخت ډیر معمولی وخت دی ډیر زیات نه دی وفي رواية لهما بيور بيت كرزيد أبو سي بخاري سي مسلم كده إن في الجمعة لساعة ده جمعة بورز يا ده جمعة بورز كي يو وخ ده چه مسلمان ده وخ را گير كي قائم يصلي أو ده ولاد يو منز كي يسأل الله خيرا إلا عطاه إياه او دا اللہ نے چی سی خیر غواری اللہ ولا ورکی چی پتہ گا وقت کی او مسلمان ولاری منز کی او سی خیر دا اللہ نے غواری اللہ ولا ورکی دا مسئلہ چی دا جمعی پورز دا دعا دا قبل ایدو دا وقت دا کم وقت نو پا دی کی دا علماء دریس الویخ قول نقل شوی جی دریس الویخ قول جی او پا اگر دریس الویختو که صرف دو قول دی سری جاغم مشهور دی او در دلیل پا بینا بانی مضبوط دی دو نمانگو مقدو زکر کو یو مشهور قول داده او پر ادوانو بانی دلائل را روان دی امام چکل پا منبر باندی کینی اجرا شیو کینی دا آگر وقت ندا تیم شروع شی او دا منزه دا ختم دو پوری دعا دا قبل دو وقت او دویم دا مازیگر دا منزن بعد نور دو بیدو تنیج دی دعا دا قبل دو وقت سر دعا چل اللہ نواری اللہ دا قبل یو خبر التی ہے دا ساتی چل اللہ دا وقت منگ نا پٹ کرے دا ولی ولی پٹ کڑے چی کوششو کو چی جمعی پورز انسان کوششو کی دا دعاگانو دا دیر اولو دا عبادت دا دیر اولو دا بکی حکمت شو او دا دو وقت دی چی دا با دلائلو کی دیو دلائل مضبوط تی چا چی دا وقتو نبین کڑی بعض علماء دار اویلی و اسیب دقا وقت دا امام چی پا منبر کینی و دا موز ختم دو پوری بعض وینا مازیگر نباد دنور دو بیدو پوری دا آخرین ای وقت چی او بعض اویلی چی دوان وقتو ندی پا دوان وقتو نو کی کوشش پکار تی زکی چی دوان پا صحیح حدیثو نو کی ثابت تی دا جمعی پا ورز دا دعا دا قبلی دو وقت آغا امام چکل پا منبر بندی کینی دا منزد ختمی دو پوری دے اولنے وقت او دویم وقت دا مازیگر نباد ماخام تنیج دی کل چنور دو بیگی پا دی وقتونو کی کوشش پکار دے بعضو علماء داویلی دیوی دا دا وقت کل پا یو جمع کی پا دی اولنی وقت کی او پا بل جمع کی کی دیش پا آخرنی وقت کی بے پا بل جمعہ کی بل وقت یعنی دا وقت پا یو زینہ دے اوڑی روڑی کل آگا وقت اوڑی چی کل امام پا منبر بانی کینی منس ختمی دو پوری او کل دی وقت روڑی نور بی بی دون مخ کی او دا قیمتی وقتو نیتی او دا دی احتمام زنگ پختنو کی نیشتی اکثر دا جمعی پورز دی مازیگر منزن بعد او نور دو بیدون مخ کی بازارونو کی گرزی او لوبی او توغی تقالی او ملاقاتون او گبشپ او زغیبتون او پا دی کی مسروپی حالانکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی او بندہ ولاری یسأل اللہ فیہا خیرا ہر خیر چی اللہ نگوڑی اللہ بدل درکی کم دعا چی تر اللہ نگوڑی اللہ بدل قبلی نسمر لوی فضیلتنا داخلک محروم ایشو فبل حدیث کی دی وعن ابی بردہ
ابن أبي موسى قال سمعت أبي أبو بردة. أبو بردة ده بمنزنو تابعينو كده ده ويش ما دخل بلار ندا خبره وريده له ده بلار صحابي ده أبو موسى رضي الله عنه ويش ما بلار داويل ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم داويله يقول في شأن ساعة الجمعة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده وقت ببارك خبره كوله ده جمعه پورد شده دعا ده قبل دو وقته نبي پیغمبر ویلو هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة دغه وقت شروع کی چې کله امام په منبر باندې کینی د منځ د ختمېدو پورې دا حدیث به مسلم راوړی واضح حدیث دی خو دا احتمال دی ګورئ یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه پخه خبره نه ده چې دا دی که پخه خبره وه چې دا دی نو بیا خو وخت معلوم شو بیا وخت څه شو بیا خو معلوم شو نو احتمال دی احتمال به څه کې شو کیدی شي دغه وخی چې امام په منبر باندې کینی د مونځ ختمېدو پورې او کیدی شي کوم وخی مازدیګر نه بعد نور ډوبېدو نه مخکې کیدی شي دغه وخی ته په محنت او کوشش کې به دواړو وختونو کې د بعضو علماو ګوره دا قول له فایدې دپاره ذکر کوي دا د سحر د منځ نه بعد نور راختو پورې او چا ویلي د دحا په ټیم کې او چا د زوال وخت او دسې ده امام کې درې څلوېښت قوله دي نو بعضو علماو دا طریقه ذکر کړې ده وایي که څوک دا غواړي چې دا ټیم ماته میلو شي یقیني نو هغه دې دا چل کوي اولنی هفته د جمعې ورځ پکې راله نو د منځنه بعد کینه په جومات کې د سهار د منځنه بعد او نور راختو پورې کینه او دعاګانې د الله نه واړه کیدی شي دا وخت بله جمعه چې کله بیا راله د نور د راختو نه بعد واله داغه نه هله شو پوری کینه په جمعات کې دعاګانې واړ کی دی شي دا وخی بیا بل جمعه داغه مسبخینه پوری بل مازیګره پوری او بل بیا د ماخام نور ډوبېدو پوری نو یقینا ته په یو جمعه کې هغه وخت راګیر کو پوه شوې کنه یقینا ته په یو جمعه کې هغه وخت سکو هغه دې راګیر کو والله اعلم.